نزړه دورشل باندې زما د مینې ګون لګیا شو نزړه دورشل باندې زما د مینې ګون لګیا شو ما وی دا غم به مې لږ کم شي دا خو نور سیوا شو او د طریقت نظر چې پریوتو شرعي سترګو ته د طریقت نظر چې پریوت شرعي سترګو ته ملا رڼا ولیده ځکه یې دومره وار خطا شو او نن راته وایي نن به درشم سبا وایي سبا نن راته وایي نن به درشم سبا وایي سبا عمر خو دغه و چې تیر مې کړو بیګا سبا شو او په دې دنیا کې حق ویونکو ته چا څه ورکړي په دې دنیا کې حق ویونکو ته چا څه ورکړي د ان الحق په یوه چغه کې منصور سزا شو او زه خالق شاه چې څومره ښه کړم دومره بد را رسي د خدای نه مرګ غواړم د ژوند نه مې نفرت پیدا ډېر خبر.